ځلیانن او پښتو د درسونو په لړۍ کې به نن ماډل فعلونه یا کومکي فعلونه په جرمني یا الماني ژبه کې زده کړو. نو د نن ورځې درس ته لکسیون 15 یعنی 15م درس ماډل ویربن یعنی کومکي فعلونه یا ماډل فعلونه. نو د دې درس موخې دي څنګه کولای شو چې ماډل کومکي فعلونه یعنی کوم دي، همدارنګه مختلف ماډل فعلونه یا کومکي فعلونه به درته معرفي کړو، همدارنګه د ماډل یا کومکي فعلونو موقعیت یا موجودیت په یوه جمله کې چیرته واقع کیږي ماډل فعلونه یا کومکي فعلونه، همدارنګه په پای کې به مثالونه او تمرینونه ولرو. نو what sind modal verben یعنی what are modal verbs یعنی څه شی دي ماډل فعلونه یا څه شی دي کومکي فعلونه. نو ماډل فعلونه یا کومکي فعلونه هغو فعلونو ته ویل کیږي کوم چې په اساسي توګه سره نظریه یا تصور د ضرورياتو یا امکاناتو ظاهره کړي په یوه جمله کې حتما. نو دلته د ماډل فعلونو په اړه باندې به هغه څه زده کړئ چې کله په یوه جمله کې هغه ضروريات او یا امکانات یا اختیارات تاسو ته ښایي کوم یو ضروري کارونه دي او کوم یو اختیاري یا امکان پذیره کارونه دي. نو چې هغه ته یې نوټوینډیګکایټ یا ضروريات یا هغه څه کارونه دي چې باید وکړل شي چې یا نیسیسټي په انګلیش کې ورته وایي، نو په الماني ژبه کې نوټوینډیګکایټ یعنی ضروري کارونه دي چې هغه باید وکړل شي. او دویم یې موګلیخکایټ چې هغه اختیاري یا امکانات وي، امکاناتو ته ویل کېږي چې اختیار پذیره وي یا هغو ته په انګلیش کې هم پاسیبیلیټي ویل کېږي. یا ځینې کارونه پاسیبیلیټي لري او ځینې نیسیسټي یعنی ضرور وي. دا کارونه باید وکړل شي کوم چې په نوټوینډیګکایټ کې دي، او ځینې کارونه وي چې هغه موګلیخکایټ وي، یو اختیار لري، یو دویم اپشن هم کولای شي چې درکړل شي، خو دا نیسیسټي چې دی هغه یعنی کمپلسري دی، ته باید هغه کار وکوي. نو ماډل کومکي فعلونه ضروريات او امکانات یا اختیارات په یوه جمله کې درته ظاهره کوي، یا ماډل فعلونو ته کومکي فعلونه هم ویل کېږي. نو راځئ نور هم مخکې لاړ شو. نو موږ 6 modal verbs یعنی شپږ کومکي فعلونه یا هم ماډل فعلونه لرو. In German there are 6 modal verbs یعنی په جرمني ژبه کې شپږ ماډل فعلونه یا کومکي فعلونه موجود دي چې هغه یې ده dürfen, dürfen, können, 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 morgen, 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 müssen, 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 sollen, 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 wollen, wollen یعنی شپږ dürfen, können, morgen, müssen, müssen, sollen, wollen. چې دا درې په ځانګړي ډول سره په موګلیخکایټ پورې تړلي دي او همدا درې په نوټوینډیګکایټ یا ضروريتونو یا نیسیسټي پورې تړلي دي. یعنی دغه موګلیخکایټ دي یا امکانات یا پاسیبیلیټي دي، او داسې دی müssen, sollen, wollen هغه نوټوینډیګکایټ یعنی ضروري دي چې باید وکړل شي، او دلته ځینې موګلیخکایټ یعنی پاسیبیلیټي هم موجوده ده. نو هغه جملې چې دغه کومکي فعلونه چې همدا درې کومکي فعلونه پکې استعمالول شوي وي یعنی موجود وي، هغه کارونه د ضروري کارونو څخه شمیرل کېږي، او هغه جملې چې دا درې کومکي فعلونه پکې استعمال شوي وي هغه د موګلیخکایټ یا د امکان پذیره یا امکانات پذیره یا پاسیبیلیټي کارونو څخه شمیرل کېږي. نو راځئ نور پسې لا تشریحاتو ته لاړ شو چې دلته به یې زه د هغوی معنا، مثال او تاسو ته به یې نور زیات بشپړ معلومات وړاندې کړم. راځو müssen, müssen یعنی د حتما یا ضروري معنا لري، یا have to یا must په انګلیش کې. نو د مثال په ډول ich muss morgen arbeiten, ich muss morgen arbeiten یعنی زه باید سبا کار وکړم. سو دلته چې muss راغی د ich سره یعنی ich زه، نو دغه کنجوګیټ شو یعنی müssen مو کنجوګیټ کړل
په muss باندې ich muss morgen arbeiten یعنی زه باید سبا کار وکوم. نو یا په انګلیش کې هم ویل کېږي I have to work tomorrow. نو همدا یې کانجوګیټ ته خو د ټولو کومکي فعلونو د کانجوګیشن یا د هغوی کانجوګیشن به په راتلونکي درسونو کې د هغوی په اړه باندې درس ولرو. همدارنګه dürfen یعنی د منع کولو یا اجازه ورکولو په مطلب ده. see allowed to یا maybe okay. نو dürfen د اجازه ورکولو یا د منع کولو په مطلب باندې د مثال په ډول hier darf man nicht rauchen. hier darf man nicht rauchen یعنی دلته چاته د سګریټ څکولو اجازه نشته یعنی دلته باید څوک سګریټ ونه څکوي. نو darf سو هغه د dürfen کانجوګیټ سو یعنی دلته مو دا کومکي فعل یا ماډل ورب کانجوګیټ کړل. همدارنګه دا انګلیش باندې ده one is not allowed to smoke here. که چېرته مو دا نښه ولیدله د سګریټ څکول هلته منع دي. نو hier darf man nicht rauchen یعنی دلته چاته د سګریټ څکولو اجازه نشته. können یعنی د یو کار کولو وړتیا ښیي درته یا کولی شم یا be able to. نو د مثال په ډول سارا kann sehr gut backen. سارا kann sehr gut backen یعنی سارا کولی شي چې ښه پخلنځ وکوي. سارا کولی شي ښه پخلنځ وکوي. نو دلته kann چې سو سارا kann هغه د können کانجوګیټ سو. کانجوګیټ یعنی کنجوګیشن ورب سو. همدارنګه د نورو کومکي فعلونو یا ماډل ورب فعلونو په اړه باندې sollen یعنی sollen د باید یا د حتمي په معنا ده یا په انګلیش کې should. نو د هغه مثال ده Anna soll zu Hause bleiben. sie ist krank یعنی انا باید په کور کې پاتې شي هغه مریضه ده. نو دلته زول چې سو هغه د sollen کانجوګیټ سو یعنی sollen مو کانجوګیټ کړ په همدې جمله کې Anna soll zu Hause bleiben یعنی انا باید په کور کې واوسي په کور کې پاتې شي. sie ist krank یعنی همدا انا چې ده هغه انا چې ده هغه مریضه ده. یا انا should stay at home she is sick یعنی همدا انا چې ده هغه مریضه ده. همدارنګه wollen د باید یا د حتمي په معنا ده یا want to. نو په دې مثال کې Umaid will seine Freundin heiraten. Umaid will seine Freundin heiraten یعنی امید غواړي چې د خپلې انډیوالې سره واده وکوي. نو دلته سو wollen مو کانجوګیټ کړل په will باندې Umaid will seine Freundin heiraten یعنی امید غواړي چې د خپلې انډیوالې سره واده وکوي. Umaid wants to marry his girlfriend یعنی امید غواړي چې د خپلې انډیوالې سره واده وکوي. خو د یادونې وړ ده چې د ټولو کومکي فعلونو کانجوګیشن به په راتلونکي درس کې هغه تاسو ته وړاندې کړم. په راتلونکي درس کې به د ټولو کومکي فعلونو کانجوګیشن یعنی هغوی کانجوګیټ به تاسو ته وښایم. همدارنګه mögen یعنی د غوښتلو یا خوښولو په معنا ده. to like د مثال په ډول ich mag Wasser trinken یعنی زه اوبه څښل خوښوم یا زه اوبه څښم. که چېرته موږ ووایو بغیر له trinken نه هم هغه مطلب اخیستل کېږي. ich mag Wasser یعنی زه اوبه خوښوم یا زه اوبه څښم. نو trinken اختیاري ده که ویلی سئ او که یې نه ووایاست مشکل نشته. یعنی دا mögen مې دلته کانجوګیټ کړل ich mag Wasser trinken. دلته د Wasser په ځای باندې تاسو هر څه نور نوشیدني تاسو دلته ځای پر ځای کولی سئ. دا یو مثال په ډول باندې ده. نو mögen مې کانجوګیټ کړل په mag باندې. همدارنګه möchten د خوښولو یا غوښتلو یا I would like معنا ده یا شاید خوښول په مطلب استعمالول کېږي. نو möchten چې ده هغه په اصل کې د کومکي فعلونو یا د ماډل وربز یا د ماډل verben له جملې یا کټګوریو څخه نه شمیرل کېږي. هغه د möchten چې ده هغه د mögen کنیوکټیو 2 ده. نو که چېرته موږ mögen کانجوګیټ کړو نو هغو ته یې
Konjunktiv 2 ویل کېږي. Konjunktiv 2 نو د مثال په ډول ich möchte ein Pepsi trinken یعنی زه غواړم یو پیپسي وڅښم. که چېرته تاسو trinken اختیاري ده د همدې قوس مطلب ده یعنی اختیاري کولی شئ چې ورسره په دې جمله کې استعمال کړئ او کولی شئ چې هم نه یې کړئ استعمال. که چېرته زه ووایم چې ich möchte ein Pepsi یعنی زه غواړم یو پیپسي وڅښم هماغه مطلب ځینې تعبیریږي. او که چېرته زه ووایم چې ich möchte ein Pepsi trinken یعنی زه غواړم چې یو پیپسي وڅښم نو هغه هم عیني مطلب لري. I would like to drink a Pepsi یعنی زه غواړم چې یو پیپسي وڅښم. نو دا و شپږ کومکي یا ماډل فعلونه. همدارنګه ورپسې یو möchten و چې هغه هم اکثره وخت د کومکي فعلونو په ډول باندې استعمالول کېږي ولې په اصل کې کومکي یا ماډل ورب نه دی. هغه مو دلته تاسو ته ذکر کړلی دی چې möchten چې ده هغه د morgen Konjunktiv 2 ده. نو راځو دلته به زه تاسو سره په لنډ ډول ځینې معلومات په تاسو سره شریک کړم نو تر څو تاسو لا ښه وپوهیږئ. همدا شپږ کومکي فعلونه یا ماډل وربس لرو یا ماډل verben müssen, dürfen, können, sollen, wollen, morgen چې تاسو ته مو پورته تشریح کړل چې möchten چې و هغه مو یادونه وکړه چې هغه د morgen Konjunktiv 2 ده. نو ځینې وخت هغه د کومکي فعلونو څخه شمیرل کېږي خو ولې موږ یې استعمالولی شو د کومکي فعلونو په ډول باندې. نو راځو ich muss morgen arbeiten یعنی زه باید سبا کار ته لاړ شم. نو دلته چې ده muss ده هغه د ماډل verb کنجوګیت ده. د ماډل verb کنجوګیت ته کله چې موږ ماډل verb یا müssen کنجوګیت کړو نو هغه پوزیشن چې ده یا موقعیت چې ده هغه د کومکي فعلونو موقعیت په دویم پوزیشن ده یعنی په دویم موقعیت کې موږ باید کومکي فعلونه ولرو. خو ولې چې هغه Hauptverben دي هغه am Ende ولې هغه اساسي یا اصلي فعلونه چې دي هغه په اخري کې د infinitive په ډول باندې په اخري کې راوړل کېږي یعنی په دویمه پوزیشن کې یا پوزیشن 2 کې müsste او په am Ende کې یا په پای کې arbeiten چې د infinitive په ډول یا هغه ته Hauptverb ویل کېږي. نو muss یعنی ټول کومکي فعلونه په پوزیشن 2 کې راځي په دویم پوزیشن کې او هغه اصلي یا Hauptverb چې دي هغه په am Ende یا په اخري د جملې کې راوړل کېږي لکه arbeiten ich muss morgen arbeiten یعنی زه باید سبا کار ته لاړ شم یا کار وکوم. نو muss چې ده هغه د müssen کنجوګیټیو ده. څنګه dürfen ich darf man nicht rauchen hier darf man nicht rauchen یعنی دلته باید څوک سګریټ ونه څکوي چې darf چې ده هغه په پوزیشن 2 کې راځي او هغه اصلي یا Hauptverb چې ده هغه د infinitive په ډول باندې په اخر کې راغلی ده. همدارنګه Sarah kann sehr gut backen یعنی سارا کولی شي چې ښه پختن وکوي. نو kann چې ده هغه د können کنجوګیټیو ده یا د ماډل verb کنجوګیټ ده او backen چې ده هغه Hauptverb ده یا اصلي یا اساسي فعل ده هغه په اخري کې د infinitive په شکل باندې راغلی ده. همدارنګه Anna soll zu Hause bleiben نو دلته soll چې ده هغه کنجوګیټ ده د ماډل verb کنجوګیټ ده او په پوزیشن 2 یعنی دویم پوزیشن کې موجود ده. همدارنګه Umaid will seine Freundin heiraten یعنی دلته هم wollen چې ده هغه کنجوګیټ شوی ده په دویم پوزیشن کې او هغه اصلي فعل چې ده هغه په اخري کې راغلی ده heiraten. همدارنګه ich mag Wasser trinken یعنی زه اوبه څښل خوښوم یا غواړم چې اوبه وڅښم. نو mag چې ده هغه د morgen کنجوګیټ ده او په دویم پوزیشن کې ده په دویمه موقعیت کې ده او Hauptverb چې ده هغه trinken ده هغه am Ende په اخري کې راغلی د infinitive په شکل باندې. نو د دې چوکاټ نه تاسو ټول کومکي فعلونه په ډېره اسانۍ سره او د هغوی د ماډل verb موقعیت په یوه جمله کې یا موجودیت په یوه جمله کې چې په کومه پوزیشن کې راځي یا په کوم موقعیت کې راځي او د هغوی اساسي فعل په کوم موقعیت کې باید موجود وي نو دا باید ښه زده کړئ. ورپسې
Model werben in ja nein fragen یعنی ماډل یا کومکي فعلونه په هو نه سوالونو کې چیرته استعمالول کیږي. په همدې ځایونو کې دلته خو په پوزیشن 2 کې راځو. اوس راځو دلته ګورو چې په هو نه سوالونو کې د ماډل ویرب یا د ماډل werben موقعیت چیرته وي. د مثال په ډول willst du mich heiraten willst du mich heiraten آیا غواړې زما سره واده وکوي یا will you marry me. will چې ده چې هغه د ماډل verb یا د کومکي فعلونو له جملې څخه شمیرل کیږي او دلته موږ conjugate کړ نو هغه په لومړني موقعیت کې موجود ده نه په دویم کې لکه په تیرو مثالونو کې تاسو ته وړاندې کړل. همدارنګه دویم مثال can ich dir helfen آیا زه کولی شم ستا سره مرسته وکوم یا can I help you. نو دلته هم can چې ده هغه د ماډل verben د جملې څخه ده یا د کومکي فعلونو د جملې څخه ده. willst او can دواړه د کومکي فعلونو د جملې څخه دي ولې په لومړني موقعیت کې راځي. دا چې دی د هغه د ماډل verben conjugate دي in position 1 یعنی په لومړني پوزیشن کې دلته موجود دي نه په دویم کې. همدارنګه ماډل verben als vollverben یعنی ماډل یا کومکي فعلونه کولای شو چې موږ د اصلي یا اساسي فعلونو په ډول باندې استعمال کړو. نه هلته بیا د اساسي فعلونو یا main verbs ضرورت نشته چې موږ یې وکاروو. یعنی man kann ein Modelverb auch allein als Vollverb benutzen. یعنی یو څوک کولای شي چې یو کومکي فعل یا ماډل فعلونه د اساسي فعلونو په شان په ډول باندې وکاروي. man kann ein Modelverb auch allein als Vollverb benutzen. یعنی که چیرته موږ کوم یو کومکي فعل ولرو هلته بیا د اساسي فعل چې په اخري کې راتلل په پورتنیو مثالونو کې مو تاسو تشریح کړل ضرورت نه لیدل کیږي. د مثال په ډول په دې دوه مثالونو کې به تاسو ته وړاندې کړم ich muss jetzt nach Hause gehen یعنی زه باید اوس کور ته لاړ شم. دا gehen چې د هغه د main verbs یا د اساسي فعلونو له جملې څخه ده. نو که چیرته موږ دا په قوس کې مې لیکلی ده که چیرته استعمال کړو که یې نه کړو استعمال هغه مطلب موږ حاصلولی سو. نو gehen ته ضرورت نشته که چیرته موږ ووایو ich muss jetzt nach Hause یعنی زه باید اوس کور ته لاړ شم. نو دا اساسي فعل چې ده د هغه نه بغیر هم یوازې muss چې ده چې هغه د کومکي فعلونو له جملې څخه شمیرل کیږي کفایت کوي. په دویم مثال کې ich kann sehr gut Deutsch sprechen یعنی زه کولی شم چې په جرمني ژبه ښې خبرې وکړم. یا I can speak German very well یا very good. نو دا sprechen چې ده هغه له اساسي فعلونو څخه ده نو بغیر د دې نه هم کولی شو چې هغه مطلب حاصل کړو یعنی ورته ضرورت نه لیدل کیږي. یعنی ich kann sehr gut Deutsch یعنی زه کولی شم چې په جرمني ژبه ښې خبرې وکړم یوازې د sprechen نه بغیر هم جمله صحیح ده او ورته ضرورت vollverben ته نشته. همدارنګه به یو تمرین ولرو. نو مهرباني لاندې جملې جوړې کړئ چې دلته موږ 3 سواله لرو. لومړی دویم دریم. په لومړني مثال کې Auto Ahmad fahren und kann لیدل کیږي چې دا کومکي فعل ده یا د ماډل verb ده. تاسو به د دې نه یوه صحیح جمله جوړه کړئ په کمنټ باکس کې به ولیکئ. همدارنګه به werden اسرا یا اسرا möchte همدارنګه piloten صحیح جمله جوړه کړئ. دریم parken hier darf man. نو د لومړنۍ دویم او دریمو نه به ټولو دا لغاتونه به سره یو ځای کړئ او یو جمله به ځینې جوړه کړئ. د دویم نه به هم دا به په صحیح ډول سره یو ځای کړئ نو جمله به ځینې جوړه کړئ او همدارنګه دریم سوال هم. نو که چیرته دا درس په دقیق ډول سره زده کړی مو وي نو دې جملو حلول یا جوړول په صحیح ډول سره ډېر اسانه دي. نو امید لرم چې تاسو دا درس په صحیح ډول سره زده کړئ او د دې جملو
ځوابونه په کمنټ باکس کې په ترتیب سره ولیکئ، یعنی 1 2 او 3 د ټولو ترتیب سره یې ولیکئ او هلته بیا ولیکئ ورسره. کله چې تمرین ځوابونه لیکئ نو په کمنټ کې خامخا ولیکئ چې د سوالونو یا کورنۍ دندې ځوابونه دي. نو تاسو هلته بغیر داسې مه لیکئ چې بس هماغه جمله ولیکئ، نو هلته ولیکئ حتما چې دا د تمرین ځوابونه دي، نو تر څو زه پوه شم چې آیا تاسو تمرین صحیح حل کړی ده که نه ده حل کړی. نو دا یو کمنټ کې حتما ورسره لیکئ چې دا د کورنۍ دندې یا د تمرین ځوابونه دي. دا مو له یاده ونه وځي. نو ماډل فعلونه څه دي یا کومکي فعلونه څه دي، هغه ډېر مهم دي په جرمني ژبه کې. نو دا درس به حتما در سره مرسته وکوي که چېرته په یو ځل لیدلو سره صحیح نه وي زده کړي، دویم ځل یې وګورئ او د دې سوالونو ځوابونه حتما په کمنټ باکس کې ولیکئ. نو د درس د لیدلو نه نړۍ مننه. چوس، بای بای، د خدای په امان und auf Wiedersehen.